معلومه وي چې زمونږ د مومندو سیمې ته ډېر خوږژبی شاعر او تکړه ځوان افسر افغان صاحب راغلی دی. هغه سره موږ د دې سیمې په باره کې خبرې اترې کوو او موږ ته بیا د دغې نه پس یو ښایسته څو شعرونه هم وایي. افسر افغان صاحب د نور مومند پریس کلب د پیج نه تاسو ته هرکلی مې هم د مومندو په سیمه باندې څه تاثرات ورکوئ؟ مخکې هم راغلي دلته، اوس هم راغلی، شکر دی. څه پیغام څه خبرې خلکو ته ورکوئ؟ یاره چې یو خو ستاسو ډېره زیاته مننه کومه، تاسو د امن خبره وکړه وایي چې امن د خیره سره راغی د ملا لور ګودر ته ځې ټپې کوي. ډېر خوشحاله یم لور مومند پریس کلب چې تاسو را جوړ کړی دی. بیا په تیره اگر چې هغه وایي چې لښکرو ته جرګو ته او جنډو ته حاجت نشته، د شمار سړي په کار دی خو د کار سړي په کار دی. نو تاسو دلته لګیا کار کوئ. بیا په تیره زه مومندو ته ډېر تلی راغلی، ما تر هغه بایزو پورې تلی، ما تر هغه آخري پولو پورې مې ځان رسولی دی. خو اوس حالاتو کې به تللی او اوس حالاتو کې تلی. د دې نه مخکې هم راغلی وم څه عمر کې. خو رښتیا خبره دا ده چې هغه وخت کې د مومندو دا چاپېرچل، دا هوا، دا بادونه، دا داسې خواږه، داسې آزاد نه محسوسېده. نن سبا چې زه کله مومندو ته راشم، یقین وکړئ زه یم که زه چېرته د پېښور یو ورور کلی دی زه هغې ته راشم خوشحالېږم. بل ستاسو چې څومره هم د دې صحافیان دي د هغوی یو ډېر فعاله کردار دی چې د دې سیمې چې کوم ښکلی شکل دی تاسو هغه دنیا ته ښایئ. اوس دلته د خیره سره امن دی، دلته مینه ده. بیا په تیره زمونږ که زیارت دی او که دا نورې ښکلاګانې دي، نو د دې دا ماربل چې وینم، نو د دې دا سپینوالی نور هم د خلکو په وجودونو کې، په ذهنونو کې یوه ښکلا راولي، یو سپینوالی راولي. نو ټولو ملګرو ته به دغه وایم چې اوس مومند چې دی دا هغه مومند دی چې دلته ډېر په خلاص مټ باندې موږ راتلی شو، په ډاډ سینه باندې راتلی شو. دلته مشاعرې وي، دلته داسې بنډارونه وي، دلته ښکلاګانې وي. نو ډېر خوشحاله یم چې نن تاسو تر څنګ ناست یم. افضل افغان صاحب دا یو وړه کوېشن بل کوم چې مخکې به دلته ترهګري وه، مشاعرې به په دې دغه کې نه کېدې. نن سبا خلکو ودونو کې هم مشاعرې کوي. تاسو په دغه کې مېلمانه شوي یې راغلي یې. هغه وخت کې چې کله دلته مشاعرې متاثره شوي وي، نو تاسو شاعران څومره دې سره متاثره شوي وي او بیا دا خلک سیمه څومره دې سره متاثره شوي؟ داسې ده چې چېرته چې امن نه وي، چېرته چې سختدریزي وي، ترهګري وي، هلته د ژوند یوه معامله هم مخکې نشي تللی. که هغه شعر دی، که هغه رباب دی، که هغه د هنر نور بېلابېل توکي دي. نو دلته چې کله هغه تورې ورځې وي، نو یقین وکړئ چې دلته خلکو کریټیو ډیبیټس نه شو کولی، خلک راغونډېدی نه شو. مشاعره کول خو ډېر لوی هنر و. خلکو چې به ودونه کول نو هم بلکل پټ به یې کول. اگر چې دا زمونږ شرعي، دا زمونږ اسلامي، دا زمونږ د پښتو رواج دی چې واده دې سیلیبریټ شي، واده دې ومانځلی شي، هغې کې د خوشحالي وشي. خو دلته د بدمرغۍ نه داسې فکرونه قابض وو چې دلته مونږ ودونه هم په خوشحالۍ نه شو کولی. لہذا د هرې تیرې خاتمه چې ده نو هغه په رڼا باندې کېږي. ما ډېر مخکې یو څو شعرونه لیکلي وو چې د تیرو سینه که هر څو فولادي شي، خاتمه یې زرېدلی روڼ سحر دی. نو هغه روڼ سحر اوس راغلی دی. اوس دلته مشاعرې کېږي، اوس دلته ادبي نور بنډارونه کېږي او دا ډېر ښه ټرنډ دی. چېرته چې مشاعره کېږي نو هلته یو ډیبیټ کلتور مخ په وړاندې ځي، هلته خلک خبرې کولی شي، هلته خلک خپل د زړه آواز مخکې رسولی شي. نو زه دغه څیز ستایم او پکار ده چې موږ او تاسو ځوانان چې دي په دې کې یو ځل بیا د زړه نه خپل کردار ولوبو. دلته موږ مشاعرې وکړو، دلته ټنګ ټکور وي، دلته کریټیو ډیبیټس وي، دلته سپیچز وي، دلته خلک راشي، دلته مقابلې وي، دلته منډې وي، دلته کرکټې وي. نو دې سره ژوند دوام مومي او چېرته چې ژوند یې هلته بیا خبره کیدی شي او خبره مخ په وړاندې تللی شي. په دې ترهګرۍ په دوران کې زمونږ په کلتور باندې څومره اثر لیدلی او څومره وروسته پاتې شوې ده او اوس دې شاعران دې چې کوم د ادب خلک دلته راځي دا کېږي ترهګري یو دومره سپېره لړۍ ده چې دا له ځان سره هر څه اغېزمن کوي. او بیا په تیره هنر چې دی، هنر دا یو ډېر نازک املا لري، دې له یو ډېر ښکلی ماحول پکار وي. نو ترهګرۍ که په دې سیمه باندې د ټولو نه زیات څه شی اغېزمن کړی دی نو هغه زمونږ هنر دی، هنرمند دی. ځکه چې دا هم مونږ لیدلي دي چې دلته به زمونږ د هنرمندانو چې کوم د موسیقۍ آلات و هغه به ماتول کېده، هغه به سوځولی کېده. کوم چې د دنیا په شکل باندې یا د دنیا په مخ باندې د ټولو نه تور داغ دی. په دنیا کې یو ځای کې به هم ته دا ونه وینې چې د سافټ امیج چې ستا څوک مخکې وړي، څوک چې ستا هنر مخکې وړي، څوک چې ستا سندره مخکې وړي چې د هغه نه ته اوزار ماتوه. دا کله هم نه دی شوي په دنیا کې، خو دا زمونږ په سیمه باندې شوي دي. د دې نه پته لګي چې دلته ترهګرۍ یعنې څومره د ځان سره بدې اغېزې راوړي دي. هنرمند یې په ډېر لوی کچ باندې اغېزمن کړی دی. خو هغه خبره دا ده چې هر شر چې وي نو د هغې په شا باندې بیا خیر راځي او دغه تیرې به
به موږ له یو بل ژوند راکړي، موږ به ځان کې یو همت پیدا کوو، یو جرأت به پیدا کوو، مخکې به ځو. اوس د خیره سره حالات ښه دي او چونکې ما ته پته ده د دې نه مخکې به تاسو ووایئ چې شعرونه ووایه، نو ستا رسوان هغه شعرونه لوم راځم او د خپلې خبرې سره هغه تړم هم چې موږ به د همت او د جرأت نه کار اړو. شعرونه داسې دي دا زموږ ټولو ملګرو ته ډالۍ وي چې یو دوه درې شعرونه اول داسې بیا به راته یو غزل ووایم چې لکه سپین غر چې د ځمکې نه اوچت دی په پښتون فطرت کې دومره شرافت دی. لکه سپین غر چې د ځمکې نه اوچت دی په پښتون فطرت کې دومره شرافت دی او د انکار د جرأت هم بلها مزه وي مسلسل اقرار والله چې اذیت دی او چې د یار نوم مې څوک اخلي ورپسې ځم د اجمل سره مې دا مشابهت دی. او یو څو شعرونه نور چې الوتله ښې پخې وزرې ساته، دا د مومندو ټولو صحافیانو ملګرو ته، ځوانانو ته او تر دې چې پیغلو ته ډالۍ وي. الوتله ښې پخې وزرې ساته، د بزدلانو نه ځان لرې ساته او د ساهو خلکو نه خنجرې ساته، په بدتمیزو پسې زغرې ساته. او پښتونه دغه کوټه سپي پرانځه، کور کې ازادې څوک کونترې ساته. او اجي صاحب شابسې څلور واده کا او بیا دا ټولې مرورې ساته. او ستا د وطن مینه بس دغه وه چې په جیب کې ښې ډېرې ډالرې ساته. د لوی کریم په ځمکه مینه ویشه، خوله کې خبرې ملغلرې ساته. او ګلویشه ستا افغان یم چرته به ځم، ترې د زړه دروازې لرې ساته. خوشحاله راته اوسئ. قدرمنو تاسو د افسرالافغان صاحب دا ښایسته خوږې خبرې واورېدلې. یقین امید لرم چې تاسو به د دې خوندورو خبرو نه ډېر څه زده کړه وکړئ او ډېر څه دغه وکړئ. ښه ده او باد اوسئ.